بسم الله الرحمن الرحیم. نن به موږ چې دی په نرسنګ پروسس کې سیکنډ نمبر لیکچر کوو. په فرست لیکچر کې موږ نرسنګ پروسس کړو، اسسمنټ موږ کړو او بیا چې دی موږ ډایګنوز کړو. نو په دې لیکچر کې به موږ ډسکس کوو چې زموږ سره ډیفرنس سره په نرسنګ ډایګنوسس کې او په میډیکل ډایګنوسس کې. مطلب نرسنګ ډایګنوسس چې دی هغه به موږ څنګه کوو، یا د سره پاره کې یا دا څوک جوړي، او میډیکل ډایګنوس چې دی هغه څوک جوړي. نو اولنی راځو موږ ګور چې نرسنګ ډایګنوسس دی چې مطلب it is the statement of the nursing judgment and refers to the condition that nurse are licensed to treat. دا خبره کوي چې مطلب دا کوم نرسنګ ډایګنوسس چې دا زموږ سره څوک جوړي، دا زموږ سره یو نرس جوړي، او په دې کې موږ هر هغه سيزونه چې دا هغه دا کوم چې موږ ججمنټ کړی دی، او هر هغه سيزونه چې د هغې د لاسه موږ ته لایسنس چې دا هغه ملاوي شوی دی. مطلب یو نرس دی چې هغه ته یو لایسنس ملاويږي، نو په هغه کې به دا هغه سپیسیفیک کار وي، سپیسیفیک اکټیویټیز به چې هغه به هغه پرفارم کوي، او سپیسیفیک دغه به چې هغه به څه کوي، پرفارم کوي، بس پروسیجرز به او سبب چې هغه به نشي پرفارم کوي. نو په دې چې کوم د لایسنس ورکړي په هغه کې چې کوم دنه زموږ سره کم سيزونه د کړي دي، هغه ټول چې کوم دي د هغې دپاره چې کوم د لایسنس دته ورکړی شوی دی، په هغه کې چې کوم پروتوکولز وغیره شامل دي، هغه سيزونو په بیس باندې چې کوم موږ ډایګنوسس کوو، نو دې ته موږ څه وایو، دې ته موږ نرسنګ ډایګنوسس وایو. نو دغه سيزونه چې کوم په دې لایسنس موږ ته ملاوي شوی وي، کوم نرسز چې وي هغوی ته ملاوي شوی وي، نو هغه به صحیح په هغه کې چې کم زموږ سره چې دی د دې لایسنس کې پروتوکول کم وغیره وي، او چې کم سيزونه په هغه کې الیجیبلز وي، کم پکې چې دی دته پرمیشنز وي، نو هغه به دې څه کوي، په دې کې به په دې نرسنګ ډایګنوسس چې دی په هغې کې راځي او دی به هغه پرفارم کوي. دویم اوس راځو میډیکل ډایګنوسس لینو. دی وایي چې مطلب it is a made by the physician and refer to be condition that only a physician can be treat. په دې کې دا خبره چې ګوره هغه نرسنګ ډایګنوس چې دا نوم نه پته لګي، دا به نرسز جوړي، او میډیکل ډایګنوسس دا دی چې په دې کې به صحیح دا به ډاکټرز جوړي، او په دې کې به زموږ سره صحیح په دې کې به صرف زموږ سره هغه سيزونه وي، زموږ سره به هغه سيزونه ټریټ کېږي کوم چې زموږ سره فزیشین سره چې د هغه سره ریلیټډ دي. مطلب په دې کې به زموږ سره صحیح کوم دا میډیکل ډایګنوس چې دی، په دې کې به زموږ سره دا ډاکټرز چې دی به څه کوي، د پیشنټ چې دی د پیتوفیزیالوجي چې کوم ده د هغه کنډیشنز ته چې به ګوري، په هغې بیس باندې به موږ صرف څه کوو، صرف چیکینګ به کوو، مطلب ججمنټ چې کوم شي په هغه بیس باندې موږ دغه کوو. بل به پکې دی چې کوم دا پرسن دی، کوم چې دا بیمار دی، دا به پکې هم په میډیکل ډایګنوس کې دغه کوي چې د دې بیماری د لاسه د کوم دا مریض چې د کوم دا فزیکل پرابلم چې راغلی د دې سره چې دی په دې پیشنټ باندې څه اثر پرې باسي. مطلب د دې ته د پیشنټ ریسپانس چې دی هغه سره دویم نمبر چې دی په میډیکل ډایګنوس کې چې دی هغه زموږ سره دا راځي. نو زموږ سره په میډیکل ډایګنوسس کې چې دی هغه به زموږ سره دی، او په نرسنګ ډایګنوسس کې به زموږ سره دی چې it is the statement of the nursing judgment. It describe the patient physical, socio-culture, physiological and spiritual responses to the illness or the health problem. اوس په میډیکل ډایګنوسس کې به زموږ سره دا و چې هغې کې به موږ څه کوو، صرف پیتوفیزیولوژیکل چې کوم دی، پیتوفیزیولوژیکل چې کوم دی ډاکټرز به چې د هغه بیس باندې دا کوو، کوم چې ډیزیز پروسس دی په هغه بیس باندې به څه کوو، میډیکل ډایګنوسس به یې کوو، او نور به باقي چې کوم دی نو دی به پکې څه کوي، نور څه ډایګنوسس به نه کوي. خو په نرسنګ کې چې دی نو په نرسنګ ډایګنوسس کې به دی چې کوم دی نرس چې کوم دا ججمنټ کړی دی، نو په هغې کې به صحیح کوم دا پیشنټ چې د به څه کوي، د چې کوم نرسنګ ډایګنوسس راوباسي، نو هغه په کم بیس باندې دا به فزیکل ډایګنوس کوي، سوشو کلچر ډایګنوس به کوي، فیزیولوژیکل به کوي، سپیریچولی به کوي، مطلب هولسټیک چې ورته مونږ کوم وایو، صحیح ده، فرام آل اسپیکټ به یې ځکه، او ریسپانسز ټو ان النس اور د هیلث پرابلم، او بیا به څه کوي، د دې پیشنټ هغه ریسپانس به ګوري چې آیا د دې پیشنټ ریسپانس چې کوم دی هغه د ډیزیز ته څنګه دی، مطلب دا مریض چې کوم دی دته دا بیماری څنګه ښکاري، د ریسپانس چې دی هغه ورته څه دی، پازیټیو اخلي، لایټ اخلي، او که ډیپي اخلي. دا په نرسنګ ډایګنوسس کې. دویم نمبر چې دی بل دی وایي چې مطلب نرسنګ ډایګنوسس کې به چې دیز ریسپانسز وری امنګ د انډیویجوال. دی دا خبره کوي چې زموږ سره چې کوم دا دغه دی دا نرسنګ ډایګنوسس دی زموږ سره، دی وایي چې مطلب دا به صحیح دا کوم ریسپانس چې وری امنګ د انډیویجوالز کوم موږ وګورو د پیشنټس نرسنګ ډایګنوسس چینج از د کلاینټ ریسپانسز چینجز، او دا خبره کوي چې زموږ سره چې کوم دا نرسنګ ډایګنوسس دی نو په دې کې به زموږ دا به زموږ د کوم د ریسپانس چې راځي په نرسنګ ډایګنوسس کې چې کوم انډیویجوالي دی مطلب کوم دا پیشنټ چې دغه څه شو د ریسپانس چې کوم دی دا ډیفرنٹ کېدی شي، ډیفرنٹ په دې وجه باندې کېدی شي چې څه پیشنټس به زموږ سره داسې چې هغه به یو بیماری ته ډېر زیات سینسیټیو وي، څه داسې پیشنټس به چې هغه به هغه بیماری ته سینسیټیو نه وي. مطلب بعضې داسې مریض چې هغه یو بیماري ډېره غټه وي خو هغه ډېره لایټ اخلي، مړ وایي دا خو هېڅ مسله نه ده، ټیک ټاک به شي، او بعضې داسې چې هغه لږه مسلې خو هغه ډېره زیاته دغه واخلي، نو د هغې سره هغه نروس شي، نو د هغه نو دا خبره کوي چې په نرسنګ ډایګنوسس کې دی هغه به زموږ سره دا به ډیفرنټ وي، مطلب له پیشنټس راغی څوک به یې لایټ اخلي، څوک به یې ډیپ اخلي، په دې وجه باندې دا خبره کوي چې دا به ډیفرنټ وي.
او د دې علاوه چې کوم وګورو دا څه دا به د پیشنټ ډیپند آن د مایند باندې به ځکه چې دا دغه په مایند باندې ډیپند نه چې دی څنګه هغه ریسپانس چې کوم دی دا کلاینټ ورته څنګه ورکوي. خو په میډیکل ډایګنوسس کې به صحیح چې دیز ریسپانسز ار د پیرلی یونیفارم فرام د ون کلاینټ ټو د انذر. په دې کې دا خبره کوي چې په دې کې به زم سره صحیح چې دا کوم میډیکل ډایګنوسس چې کیږي دا په دې کې چې کوم دی دا کوي کوم یو مریض دی چې هغه راغلی دا د ډیزیز وغیره نه به صحیح زم سره به سیم لکه فار ایگزامپل په میډیکل ډایګنوسس وشو په هغه کې زم سره یو پیشنټ راغلی چې هغه ته کینسر دی چې کله هغه ته کینسر ونه سبا کې په دې کې بدن زم سره کینسر سیلز دا کې چې نور هم زم سره څومره میډیکل ډایګنوسس کیږي نو په هغه کې به هم صحیح زم سره هم هغه سیده کینسر سیلز به هغه دغه بوت راځي مطلب په دغه کنډیشنز کې چې کوم راشي دا به چینجبل نه په دې کې بس دغه نه راځي ریسپانس وغیره دا پکې نه په دې وجه باندې به صحیح دا به یونیفارم افیکټس به په کم بیس باندې د مریض د پاره به صحیح کبل مریض هم راځي نو دغه د پاره هم د میډیکل ډایګنوسس کوم چې د ډاکټر کړی دا به سیم. بل کوم خبر چې دریم نمبر دی چې مطلب the patient's nursing diagnosis change is the client responses of the change دی وایي چې مطلب په دې دا پر چې په نرسنګ ډایګنوسس کې کوم وګورو نو زموږ سره به صحیح چینجز پکې راتلی شي چینجز پکې دا راتلی شي کوم دا مریض چې داغه پر ریسپانس باندې به ډیپند کوي مطلب یو مریض دی چې هغه ریسپانس څنګه لري لکه یو پیشنټ راشي هغه وایي چې مطلب زه په دې ټیم کې ټیک نیم بیمار یم نو دا څه شو د پر نرسنګ ډایګنوس دی خو لږ سات بعد هغه بیا سوچ چې زه ټیک شوم برابر شوم نو په دې کې څه شو چینجز راشو دا چینجز پکې راتلی شي ډیپند په چا باندې ریسپانس اف دا کلاینټ چې کوم دی په هغه باندې په میډیکل ډایګنوسس کې به زم سره صحیح په میډیکل ډایګنوسس کې مونږ وګورو په میډیکل ډایګنوسس کې چې د کمی پورې زموږ سره بیماری نه وي ښه شوي کنه د هغه وخت پورې به زموږ سره کوم د میډیکل ډایګنوسس چې کم کړی دی کوم چې ډاکټرز کړی هغه به بالکل هو به هو سیم په هغه کې بس چینجز نه راځي. بل چې کوم دی نرسنګ ډایګنوسس ریلیټ ټو د نرس انډیپندنت فنکشن ایجی ټیپډ سپونجینګ پر د فیور شو نو دا خبره کوي چې لاست کې دا خبره کوي چې کوم د نرسنګ ډایګنوسس چې کوم دی او میډیکل ډایګنوسس کې اخرین دا خبره کوي چې کوم د نرسنګ ډایګنوسس چې دی دا به زم سره صحیح په نرسنګ ډایګنوسس کې به زم سره صحیح د انډیپندنت فنکشنز به مطلب انډیپندنت فنکشن به دا مطلب دا دی چې کوم دا فنکشن چې کوم دی د کوي د کمکار چې دی کوي د کمکار د پار چې د لایسنس ملاو شوی دی په دې لایسنس کې چې کم کارونه دته انکلود دي به سکه تاغه په بهاب باندې بيد او دا ټول به دې سکه پرفارم کوي به مطلب دی به چا د ډیپندنت وغیرہ بنئ په نرسنګ ډایګنوسس کې او په میډیکل ډایګنوسس کې به زم سره دی چې مطلب نرسز آر اوبلیګیټډ ټو د کیری اوټ فزیشن پرسکرایب ټریټمنٹ ډیپندنت فنکشن ایجی ټیپ پیراسټامول 500 mg فار د فیور یعنی مطلب په نرسنګ ډایګنوسس کې خدای چې مطلب یو پیشنټ دی چې هغه ته فیور لازم خبره ده تاسو ګر په هاسپټل کې چې یو پیشنټ ته فیور زر چې دی هغه نرس راشي او کولډ سپنجینګ ورکه زر یا کپڑا راوالي او دغه کې مطلب یې خاوله په سر او په لاسونو په خپو مګي کنه خو په میډیکل ډایګنوسس چې نه پاره کې بیا داسې نه ځکه چې په دې کې خټک د په لایسنس کې چې ته کولډ سپنجینګ الاود دی خو د چې دی ټابلیټ نه دی لاړ چې دی چلو کې د خپل ځان لاړ شي پیراسټامول ټابلیټ فل ورکی اول نیبرال پورت ورکی او یا چې کم دی د انفیوژن پرواس چې هغه سٹارټ کې چې بس روان دي نو په نرسنګ ډایګنوسس دا الاود نه دی هغه صرف ډاکټرز ته چې هغه به پرسکرایب کوي نو په دې کې سره په نرسنګ ډایګنوسس کې دی زموږ سره انډیپندنت فنکشن بکای او په میډیکل ډایګنوسس کې زموږ سره دی چې کوم د نرس چې دا به صحیح اوبلیګیټډ وي اوبلیګیټډ دی ته چې مطلب دا به دغه چې دا کوم نرس دا به اوبلیګیټ یعنی مطلب کوم فزیشن چې دی چې فزیشن سوې کوم فزیشن چې کوم میډیکیشن چې دی هغه کو کوم ډرګ چې دا پرسکرایب کول نو دین د هغه نه بعد دې سکه هغه میډیکیشن چې دی هغه به د پیشنټ ته دا کوي نو په دې کې راځي ډیپندنت فنکشن په ام سی کیوز کې دراتلی شي چې په نرسنګ ډایګنوسټک چې زموږ سره انډیپندنت فنکشنز ولې دي او په میډیکل ډایګنوسټس کې چې زموږ سره ډیپندنت فنکشن ولې نو په نرسنګ ډایګنوسټس کې ځکه زموږ سره انډیپندنت فنکشن دی د نرس چې پاغه کې د کولډ سپنجینګ چې دا هغه الاود دی انډیپندنتلی ویداوت هیزیټیشن بغیر د تاسو کې کولډ سپنجینګ کې او پیور ولا راکمای او ټابلیټ دی نشي پرسکرایب کول ځکه چې هغه د لایسنس کې نشته او په میډیکل ډایګنوسټس کې دی هغه زموږ سره ډیپندنت فنکشن دی مطلب د نرس چې کوم دی د اوبلیګیټ مطلب دی به تابع چې ډاکټر ته چې ډاکټر وته کله ټابلیټ پرسکرایب کول د پیور د پانو دین هغه به دی ورکه چې هغه نه پرسکرایب کړي دی به نه ورکه دا د وځي دا په دې کې مین ډیفرنس دی. بل چې کوم دی اخرنی زم سره دی چې مطلب نرسنګ ډایګنوسس ان انفیکټیو بریثینګ پیټرن نو کوم ورمون په پریوس دغه کې موږ دا خبره کړې و چې انفیکټیو بریثینګ پیټرن چې کوم دی پلس انزایټي هغه زم سره د چا دغه په نرسنګ ډایګنوسس کې دا غن بعد موږ دا کوم چې زم سره په استما کې کیږي دا مونږ وکړو سید د نرسنګ ډایګنوسس چې وکړو دې د پاره زم سره یو نرسنګ ډایګنوسس راغی چې هغه ته مونږ وی چې د زم سره چې د زم سره انفیکټیو بریثینګ ټریټمنټ دی خو په میډیکل ډایګنوسس چې دین هغه کې به صحیح ډایرکټ بده دا کوي چې کله انفیکټیو بریثینګ پیټرن راغی دی به چې د زم سره میډیکل ډایګنوس به دوسرو باسي ډاکټر چې دا به ډایرکټ وي دا استما ده مونږ ډایرکټ دا نشو ویل چې مطلب دا استما ده ځکه چې په نرسنګ ډایګنوسس کې د زم سره چینجز راتلی شي او په میډیکل ډایګنوسس کې دین هغه بیا څه کې چینجز نه نو دا ډایرکټ ځکه چې دا استما ده مونږ بس کوم چې انفیکټیو بریثینګ ټریټمنټ او بیا مونږ چې پلس سره انزایټي دا سره
بل که مونږ وګورو اکټیویټي انټولرنس چې کوم دی نو په نرسنګ ډایګنوستیک به زموږ څه دی چې اکټیویټي انټولرنس لازم خبردار چې اکټیویټي انټولرنس راغله یو پیشنټ دی چې هغه زموږ سره چې دی نشي ګرځېدی، مطلب هغه چې دی د هغه برین کار نه کوي یا د هغه نور کوم باډي فنکشن چې دی هغه صحیح کار نه کوي، نو دا زموږ سره اکټیویټي انټولرنس شوه، یا دی ایکسرسایز نه کوي یا دی ډېر زیات اوبیز دی یا ته سره نور څه پرابلم دی. نو په میډیکل ډایګنوسس کې زموږ سره صحیح اکټیویټي انټولرنس زموږ سره راغله. ولې راغله؟ ځکه راغله چې په میډیکل ډایګنوسس کې دا وشول چې د سره سیریبرو واسکولر اکسیډنټ ورته شوی دی. نو سیریبرو واسکولر اکسیډنټ چې د زموږ سره سی وی ده، د ته موږ اصل کې برین اٹیک وایو، دا زموږ سره چې پور عام وغیرہ شو کم لیک شو دا څه کوي هغه افیکټ کوي. نو په دې کې زموږ سره دی چې مطلب کله زموږ سره سیریبرو واسکولر اکسیډنټ وشي نو دا کم پیشنټ چې د کم برین چې د کې کوم دنه سیلز دي هغه ډیمیج شي او د نه علاوه څه کیږي د بلډ فلو نه کیږي، چې بلډ فلو نه کیږي نو اکسیجنیټډ بلډ نه چې کله اکسیجنیټډ بلډ نه د په برین باندې اٹیک وشي دا هغه سره چې د پوره باډي چې کم فنکشن کیږي نو هغه زموږ څه شي هغه متاثر شي. په دې وجه دا خبره کوي چې اکټیویټي انټولرنس دی. نو اوس کوم وګورو بیا هم په دې کې په نرسنګ ډایګنوسس کې د اکټیویټي انټولرنس چې کوم دی هغه چینج کیدی شي، ځکه کوس دا پیشنټ چې دی د خو دی برابر و د هغه چینج شون دی واپس خپل اکټیویټي مینټین ساتلی شي. او کوم وګورو سیریبرو واسکولر چې کوم دی اکسیډنټ وشي د میډیکل ډایګنوسس نو په دې کې د برین اٹیک شوی دی نو دی به تر د هغې پورې چې دی به صحیح په دې کې به هیڅ چینجز نه کیږي چې تر د کمې پورې د علاج نه شي، چې کله د علاج وشو دی برابر شو ټیک شو دا غي نه بعد به دا څه کیږي چینج کیږي به خو کین کیس دی نه برابر شي د کمې پورې د علاج کیږي نه به زم سر صحیح سیم وي. دا په میډیکل ډایګنوس کې او په نرسنګ ډایګنوسس کې دا فرق دی. لاس کبل کوم ګورو اکیوټ فین او اپنډیسایټس. نو ګوره په ام سی کیو کې دا راغلی پریویس په تیر ایگزام کول چې زموږ سره اکیوټ پین چې کوم دی دا زموږ سره او اپنډیسایټس دا دوه زموږ سره سړي نو نه اکیوټ فین چې کوم دی دا زموږ سره نرسنګ ډایګنوسس دی او میډیکل ډایګنوس چې کوم دی هغه زموږ سره اپنډیسایټس دی. چې کله زموږ سره اکیوټ فین دی په زموږ سره په میډیکل ډایګنوس کې دا زموږ سره اپنډیسایټس دا یاد ساتئ. د دې علاوه کوم وګورو ډیسټرب باډي ایمیج وغیرہ شو ډیسټرب باډي ایمیج به ځکه زم چې کله امپوټیشنز کوم وګورو میډیکل ډایګنوسټ کې زم سره امپوټیشنز مطلب یو کس راشي د چا خپه ماته شي یا د چا چې کم دی چرته ګوته دغه شي نه سو امپوټیشن شي د چا خپه چې د پسځي کې ماته شي دوباره ولا ورويستي یا دغه کړي کنه سنور ارتفیشل دغه ته کړي چې دغه امپوټیشنز وغیرہ زم سره راځي دا بس د میډیکل ډایګنوسټ دی او چې کله زم سره ډیسټرب باډي ایمیج راغی لازم خبر چې یو کس کې امپوټیشنز راغلي دغه باډي کم دغه چې دا بس زم سره به هغه ډیسټرب وي بیا. نو په دې وجه کوم وګورو ډیسټرب باډي ایمیج کې تم وګورو یا موږ اکیوټ فین خبرو کو د زم سره نشي ډایګنوس دی نو دا اکیوټ پین هم سره په دې کې زم سره تبدیلی راتلی شو کوم وګورو اپنډیسایټس وغیرہ نو پاره کې زم سره چینجز نشي راتلی دا زم سره سو دا زم سره نرسنګ ډایګنوسس چې کوم دی او د میډیکل ډایګنوسس چې دا غیر ډیفرنس و.